د افغانستان د کرکټ مینوالو سلامونه او اختر مو مبارک شه. له نیکه مرغه د اختر په ورځ غواړم تاسو سره د افغانستان د ملي لوبډلې یو ستوری لوبغاړی مخامخ کړم. رحمان الله ګربز له هند څخه ګربز جانه، اول اختر درته مبارکي وایم. یو بل اختر دې هم په مسافره کې راغی، روژه خو دې هسې په مسافره کې تېره کړه. سلامونه او نیکې هیلې احترامات تاسو ته او ستاسو ټول فامیل ته او ټول د افغانستان ولس ته سلامونه وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې ټول روغ او جوړ او روژه به په خیر تېره شي وي او عبادات هم قبول او منظور شه، او زما له طرفه هم اختر په اډوانس کې مبارک شه. مننه. نو تاسو خو ډیر ګرځېږئ را ګرځېږئ، دا د مسافرۍ اختر سخت وي که نه وي؟ من خو لس یولس کاله په مسافرۍ کې تیر کړي، هر کال چې اختر راځي واقعیت دا دی چې د اختر په ورځ وطن او کورنۍ او ملګري دوستان د سړي بیخي زیات یادېږي. آه، که رښتیا درته وایم دا زما څلورم اختر ده چې د کوره بار تېرومه. مهم. روژه هم د کوره بار تېروم. مهم. په د لسو کالو اته کلونو کې سخت ټایم همدغه 2 میاشتې چې د کوره بار تېرې کړې او اختر او روژه. آه، زما په نظر دا رقم سخت ټایم بیا نور نه وي. ځکه ته خو بیا هم بختور یې، خپل فامیل در سره دلته، مونږ خو دلته یوازې یو، بیخي هېڅوک هم راسره نشته. نو نو تا رښتیا چې ډېر زور لري، بیخي زور لري. مور او پلار ورونه ټول انسان یادېږي. بیا په سپیشلي اختر کې خو بیخي زیات راته یادېږي. زړه مې غواړي چې لاړ شه پټ شه، ورنه بیا هم نه کېږي دلته میچونه. تاسو سره ټول وطن ولاړ دی، تاسو سره ټول مینوال در سره دي او هغوی همدغه شیبې شمیري چې ستاسو ښې لوبې وګوري، چې هغوی خوشحاله شي. او تاسو ډېر غټ کار کوئ په وطن کې، میلیونونه او د وطن نه د باندې میلیون افغانانو ته خوشحالي وربخښئ. د مبارکیو خبر راغله، راځئ یو بله مبارکي هم درکړم درته. د عمرې حج دې هم مبارک شه، خدای دې عبادات قبول کړي. نو هغه خو داسې یو ځای دی چې سړی ورځي روحا او قلبا ډېر تسکین کېږي او ارامه کېږي. ډېره زیاته مننه. الله دې ستاسو ټولو نصیب کې وکړي، د ټولو افغانانو ټولو مسلمانانو نصیب دی الله په دې ښایسته ځای کې وکړي. قسم دغه شانتې ښایسته سفر کله بیا ما نه کړی دی او نه به یې وکړم. څومره چې ښایسته سفر دی، ما ډېر سفرونه وکړل، ټوله دنیا مو لیده تقریبا، خو دغه رقم ته ښایسته ځای بیا کله نه و. که رښتیا هم درته ووایم، زه چې کله چمپیون ټرافۍ نه خلاص شوم نو لږ منټلي سره برابر نه وم. چا راته یو مشوره راکوله چې لاړ شه لندن ته، لاړ شه یو ځای ته، لاړ شه چکر دلته ووه هلته ووه. ما چې څومره هم سوچ وکړو نو اخر هم دا ډیسایډ کړو چې یاره د عمرې نه بل ښایسته ځای او دې ځای نه بل ځای ته تګ ضرور نه دی. چا چې ته په خدای یقین وکړه چې لاړم، ما هلته څو ورځې تېرې کړې، عمره مو وکړه، خدای دې قبوله کړي. او بیا هغې ځای نه زه راغلم، زما په ذهن کې هېڅ هغه سټریس، هغه غم، هغه خفګان هېڅ ونه. ما داسې سوچ کولو لکه هېڅ چې ما خفګان نه وي لیدلی بیخي په ټول ژوند کې. دومره یو پاک ځای دی، دومره یو سکون ځای دی. نو الله دې د ټولو مسلمانانو نصیب کړي. ډېر ډېر بختور ځای دی. تاسو خو اوس آی پی ایل کې لوبېږئ او آی پی ایل د دنیا یو ډیر غټ لیګ دی د کرکټ، او د هر هیواد د هرې ژبې د هرې جغرافي خلک پکې لوبېږي، لوبغاړي پکې لوبېږي. داسې ښکاري چې تاسو د کرکټ ترڅنګ د پښتو ژبې کوم د روزنې کوم مرکز او یا کوم صنف هم پرانیستی، کوم ټولګی مو هم پرانیستی دی. معین خان سره مې ویډیو راغله، عادل رشید سره مخکې ویډیو راغلی وه چې پښتو ژبه ور زده کوي دې خلکو ته. والله داسې ده هانس صاحب، که څه مونږ هر ځای ته هم لاړ شو، مونږ تاسو ټول په عموما کې بیا افغانان یو بیا پښتانه یو. خپل رسم او رواج دا هیڅکله مونږ تاسو نشو هېرولی، او که د دنیا هر مقام ته مو رسېږو نو زمونږ کوشش هم همدغه دی چې زمونږ تاسو مورنۍ ژبه ده. حد اقل 1% کار هم ورته وکړو چې یو کس یو ټکی زده کړي، سبا چېرته مخامخ شي اټلیست دا پته خو ورته لګي چې یو په دې نوم سره یو ژبه هم شته. نو زمونږ تاسو پښتو که څه هم پاتې ژبه ده، نو مونږ تاسو به کار ورته کوو. نو د دې مقصد مې دا نه دی چې یو ویډیو د خلکو ته جوړه کړم، په دې کې یو ډېر غټ مقصد مې دا مو چې دوی ته ور وپېژنم چې زمونږ پښتو هم شته، زمونږ ژبه یو پښتو په نوم سره یو ژبه هم لرو. نو او واقعا ما مخکې یو ویډیو د عادل رشید سره جوړه کړې وه، ما نه مخکې یو د ساوت افریقا لوبغاړي سره جوړه کړې وه، رلی روسو سره، بیا ما معین علي سره جوړه کړه. زه هر وخت کوشش کوم په د نورو لوبغاړو باندې زده کوم، هغې سره خو ویډیو نه جوړوم، خو معین علي سره یې خوند راکولو چې ویډیو ورسره جوړه کړم. کنې ما په ډېرو لوبغاړو باندې دا یو څو ټکي دا مې زده کړي دي.
نو دوی هم ډېر په خوند سره اوري، ځکه دوی دپاره ډېر داسې مختلفه ژبه ده، بیخي دوی کله اورېدلې نه ده. نو دوی ډېر په خوند سره ما سره پرې خبرې کوي او 2 ټکي مې زده کړي دي. هر وخت په ما باندې هغه غږ کوي، څنګه یې، چیک یې، دا ټول راباندې دوی غږ کوي که نه. نو ډېر خوند کوي دوی سره په دې ژبه باندې، یا چې یو 2 ټکي زده کړي او تا سره پرې خبرې وکړي. ما ته خپله داسې یو احساس کېږي لکه په خپل افغانستان کې چې یو چا سره غږېږم نه. دلته خو زموږ د پښتو ژبې خلک نشته، یوازې زه پکې پښتون یم، دلته نور خو هېڅوک هم نشته. نو دا زما مقصد دی، هر ځای ته چې ځو نو خدای دې توفیق راکړي چې خپل ژبې او خپل اسلام او خپل رسم رواج ته مو کار کړی او ولیکو امين ورته. امين. دغه کچا تاسو دغه د موین خان سره د تازه د پښتو ژبې د مکالمه نیولې دي، نو دلته به پلی کو دی وګوري چې تاسو موین خان ته څه زده کړي دي. بالکل بالکل. السلام علیکم موین بھائی، څنګه یې؟ ښه یم، ته څنګه یې؟ زه هم ښه یم. ته د افغانستان خلکو دپاره څه پیغام لرې؟ زما سلام ټول افغانستان ته. مننه کومه. خبرې ډېرې دي رحمان الله ګربز. د ژبې ور اخوا ستاسو یو بله ویډیو په دې وروستیو کې په دې سوشل میډیا ټولنیزو رسنیو کې ډېره خپره شوه. یو مینوال راځي، یو مشر وطندار راځي، ستاسو هرکلی کوي، ډالۍ درکوي، بیا په اخره کې ستاسو لاس وښکلوي. دا بیخي د افغانانو هغه د شفقت او د مهربانۍ هغه آخري حد ښیي د خپلو لوبغاړو سره، چې څومره ورباندې مین دي دا لوبغاړي، څومره ورته درناوی لري. او هغه سړی په خپلو خبرو کې هم وایي چې تاسو ماته افغانستان یې. مخکې له دې نه چې په دې اړه ستاسو نظر واخلم، راشئ دا ویډیو به یو ځل وګورو. د ورځې مې روژه یې او د شپې مونږ وځو. روزي په برکت مو خدای پاک مونږ هر میدان کې بریا ترلاسه غواړو. زما کور د एकदम ایرپورټ له څنګه سره ده. اول کې مې سره کتلي وو، د 2 ورځې مونږ دلته وکړې. بخښنه غواړم، په تېر وار کې مې د ټولو سره ولیدل، تاسو پوښتنه مې وکړه هغه ناوخته راځي. محترم راشد صاحب سره، له حاجي محمد نبي سره، ټولو سره مې ولیدل. خدای مهربانه ده که ژوندي یو بیا به ډېر خوشحاله یم. الله دې ورکړه. ډېره مننه. ډېره ته خو زما دپاره زیارت یې. قربان شي. د مکې معظمې یوازې مسلمانان عزت کوي، لیکن تاسو د ټولې نړۍ تاسو عزت کوي. قربان شي. خدای دې عزت کوي. قربان. زه بیا ګورم ان شاء الله درسره. We will wait for 5 minutes. Okay, yeah, I'll see you later. نو دا څه قصه وه؟ په دې اړه لږ مینوالو ته معلومات ورکړه ګربز. هان صاحب، په دې مونږ تاسو ټول پوهېږو، زمونږ تاسو د افغانانو مینه ده بیخي د حد نه زیاته ده. کله هم چې مونږ هر ځای ته ځو او هر ملک ته ځو، زمونږ افغانان چې هغلته اوسېږي د دوی مینه بیخي د حد نه زیات دی مونږ سره. نو نه یوازې افغانان، که درته رښتیا ووایم د انګریزان، زه نه دغه شانتې خلکو سره مونږ مخامخ کېږو. په خدای چې مونږ ځان ته حیران شو، مونږ وایو چې مونږ چې خو مونږ هم انسانان یو. هغه د دوی احساسات چې دوی د کنټرول نه بیخي بار شي، د دوی احساسات. خو دا د دوی مینه یې، مونږ هم چې کله ماشومان وو چې د چا مینهوال به وو، چې کله به مو وکتل بیخي به په ژړا وو، بیخي به ځان هم نشو کنټرولولی. نو دا مونږ ګواټي کې وو هلته، زه چې میاشت ته روان وم، مونږ میاشت ته تلو. نو دا مشر سړی هلته راغلو، خپل فامیل سره راغلی و. ما لیدلی هم نه و. زه چې میاشت ته بس ته تلم، یو زمونږ لیزن افیسر هغې راته ویل چې تاسو یو افغان فیملي ده. اصل کې مونږ چاته نه ورپرېږدي، مونږ خپل هم نه ځو، ځکه ډېر خلک یي، بیخي ډېر خلک ولاړ یي. هغه چې دا ما ولیدو، هلته نور ډېر کسان هم ولاړ وو، خو زه هلته نورو ته ور نه راغلم. هغه د ده په دې خاطر چې یو افغان مې او ما چې هر څنګه یې ورځم، کنې مونږ ته اجازه نه راکوي چې دلته چاته ورشو په اسانه. نو دا چې ما ولیدو، زه ورغلم. هغه د ده مینه او د احساسات بیخي د حد نه زیات وو. بیا فکر کوم ماته یو چې زه خو فیسبوک دا شی نه لرم، خو زما ورور رالیږلي وه چې په دې ویډیو باندې خلکو ډېره نیوکه کړې وه چې ده پکې لږ شی خوا دې خوا ویلي وو. نه پوهېږم، ما ولاکه ورته خیاله مې چې ده پکې څه ویلي وو، خو ځکه زه په منډه کې وم، زر ما هلته ځکه بس ما ته ولاړو، ما ورته بس همدا مننه کوله. خو ده چې هر څه ویلي، نه پوهېږم، ما خو دومره زه د ځان نه فتوا نشم ورکولی چې ده په اسلام خلاف خبره یې کړې ده که د اسلام په ګټه خبره یې کړې ده، ځکه چې کله معلومات راته نه وي په دې شي کې، زه نه وایم چې یا هغه غلط و یا سم و. خو زه د یو افغان په حیثیت باندې، یو د افغانستان د نمایندګۍ چې کومه، د یو افغانستان ریپرزینټ کوم په هر ځای کې، ما سره به قسم خلک مخامخ کېږي او مینوال به مې. دا خبره مې په دې خاطر وکړه چې شاید ځینې خلک په دې باندې خفه وي چې هغې کس ما ته څنګه خبرې کړې دي. ما ته چې هر څنګه خبرې کړې دي، ما ورته خیال نه دی شوی، ما ورسره دومره وکړه، هغه د افغان په حیثیت باندې ما ورسره ملاقات وکړو چې همداسې پاتې نه شي. نو
په دې به مولایان او تعلیم یافته خلک ډېر پوهېږي چې هغې پکې غلطه خبره کړې که سمه خبره یې کړې دي او په کوم مقصد یې هغې خبرې کړې دي. هغې باندې به څوک چې په اسلام کې ډېره پوهه لري هغه به پرې ډېر پوهېږي. زه په دې باندې څه نه وایم چې هغې صحیح ویلي یا غلط ویلي دي. خو د ده مینه ډېره د حد نه زیاته وه. که سم مشر سړی و، د ده ژړا، د ده هغه احساسات چې بیخي د حد نه زیات و، زه یې خپله هم خفه کړم. ځکه چې یو مشر سړی تا ته راځي او تا سره دومره مینه کوي، دا په دې ښایي چې زموږ تاسو افغانان مینې ته ډېر زیات ضرورت لري. نو د دم حق جوړېدو چې ما هم ورته مینه ورکړې وای. نو ما چې څومره کولی شول ما هم خپله مینه ورکړه، ورته راغلم. هغه ده چې څومره مینه په زړه کې وه هغه هم مینه راکړه. نو دغه شانتې یو صحنه وه. ما ته خپله هم ځان داسې بل لکه ښکارېږي چې څوک راځي زما لاس ښکلوي یا ما ته پښو ته راته ټیټېږي. دا هېڅ زما نه خوښېږي دا کارونه، او نه زما ضمیر مني. دا چې مونږ هر ملک ته ځو، د دوی ځان ته رواجونه دي، د دوی ځان ته کلچر دي، دا مونږ څوک منې کوی نه شو د یو شی هم نه که نه. نو دا خو زمونږ بیا یو افغان و، د چې زما لاس ښکل کړو، خو د ډېرې مینې نه به یې ښکل کړی. مونږ هم د ډېرو مشرانو لاسونه ښکل کړي دي او ښکلوو. نو مینه ورسره لرو. داسې په دې کې به فکر نه کوم چې کومه غلطه خبره مې، او که بیا هم کومه غلطه خبره یې زه نه پوهېږم، په دې به مولایان او مشران تعلیم یافته خلک ډېر پوهېږي. خو دغه شانتې یو صحنه وه. نه نیول کېږي. نو ډېره مننه د وضاحت نه مو چې ستاسو دا مینوال ډېر هغه نه شي چې تاسو بیخي عجیبې قصې شروع کړلې. په آی پی ایل کې یاست، کلکتې په ټیم کې یاست، دوه لوبې ستاسې وشوې، خو مینوال مو منتظر دي چې تاسو وګوري په میدان کې چې بیا راشئ، بیا شپږیزې او څلوریزې ووهئ، چې مینوال په افغانستان کې پاڅېږي، تلویزیونونو ته کښېني، د افغانستان د باندې. زه کښېنم، زه ګوربز وګورم په ممبۍ په کلکتې کې په آی پی ایل کې. زه وایم چې لږ د خیر د انتظار وکړي، لږ به مینه، نور به مینه په زړونو کې زیاته پیدا شي. ځکه چې لږ ارمان هم پرې وشي. د څه وخت لږ ما ورته ښه پرفارمنس نه دی کړی، لږ زخت شوی یم. نو زه دا وایم چې یو څو لږ کښېنم، چې بیا کله راځم چې لږ دوی هم په انتظار شي، او چې بیا راځم چې لږ په ښه طریقه ورته راشم او دوی هم خوشحاله کړم. د اوس وخت کې لږ خفه غوندې دي. نو اصل کې خبره دا ده چې هلته ډیکاک چې دی هغه ډېر ښه پرفارم کوي، لګیا دی بل ورځ یې میچ وګټلو د خپل ټیم، زموږ ټیم لپاره. نو د آی پی ایل اصول هم دغه دی چې یوازې 4 کسان لوبه کوی شي. نو د ټیم کمبینیشن دغه شانتې جوړېږي چې په هلته ټیم کې به کوم ځای کې بالر ته ضرورت وي، کوم ځای کې بیټسمین ته ضرورت وي، په هغې مطابق سره ټیم برابروي. نو تر اوسه پورې ټیم کې فکر کوم زما ځای نه جوړېږي کمبینیشن په کاتو، ځکه چې هلته کیپر الریډي شته، هلته 3 بلران لوبوي او یو پکې په داخل کې چې رسل لوبوي. نو فکر کوم دا کمبینیشن پورې تړاو لري. نو کله هم چې ماته ضرورت شي زه خپل پریکټس کنټینیو ساتم، خپل پریکټس کوم، تمرین کوم، لګیا یم. نو که دلته راته مکمل ملاو شو، دلته به انشاءالله ښه پرفارمنس کوو، کوشش به هم دا وي. او که دلته مکمل ملاو نه شو، چې زمونږ راتلونکي خپلې لوبې را روانې دي، هغې دپاره به ځان جوړوو انشاءالله. نو کوشش هم دغه دی چې د دې ځای مقصد هم دغه دی چې پاتې یو دلته په دې روژه کې، او د اختر نه د کوره بار مقصد هم دغه دی چې د دې سهولت نه فایده واخلو، او چې د دې ځای نه زو خپل افغانستان دپاره ښې لوبې وکړو. ډېر افغانان او ډېر د کرکټ ډېر افغان مینوال به ستاسو له وجې د آی پی ایل لوبې ګوري. زه خو چې کله د کوم ټیم لوبه وي او په هغه کې افغان لوبغاړی وي هغه خامخا ګورم. د ممبۍ او د ګجرات لوبه چې وه، ویل کېده چې د احمد آباد په میدان کې 100,000 نندارچیان دې لوبې ته ناست وو، چې بیخي حیرانوونکې خبره ده. د باندې چې وځئ هلته د هندي مینوالو افغانان، خو تاسو ویل چې کم دي، د هندي مینوالو سره ستاسو راشه درشه کله چې مخامخېږي، د هغوی مینه، د هغوی دغه مسایل څنګه وي؟ د باندې وځئ نه وځئ، مینوال زیات دي، وتلی شئ نه شئ وتلی؟ په ویسټ انډیز کې خو ما لیدل چې په هوټل کې ټول مینوال، د هندي مینوال راټول او په تاسو باندې راټول. هغه شیبې شاید خو زه پخپله یم. په هند کې څه قصه ده بیا؟ والا هند کې خو داسې ده که نه چې ما اوس خو د یو افغاني خو زموږ لاس ښکل کړی و، صرف خلکو پرې دومره نیوکه کړې وله. او زه وایم دا که د هندیانو دغه نور ویډیوګانې راشي چې یا دوی موږ ته پښو ته راغورځي یا پښو کې راټیټېږي او داسې دغه کارونه کوي چې زموږ خپله ضمیر هم نه مني، نه هم خوښېږي. که دغه شان وګوري، خو کیدای شي په موږ باندې فتوا مو لګوي چې دا خلک کاپیران شول یا هندوان شول. نو خدای دې د دوی مینې ته زمونږ سلام. د دې خلکو ډېره زیاته مینه ده، بیخي د انډیا خلکو خو
بل لکه مینه کوي، ځکه چې ولا که موږ د هوټل نه بهر هم ترې وتی شو، بیا که هوټل نه بهر هم ترې وځو چې پوره هم ځان پټ کړی نه وي دغه شانتې نه شو وتی. یعنې دلته زموږ ژوند دغه شان دی لکه په جیل کې چې په جیل کې مقصد چې بار کې ناستی شو په ارام سره، نه بار وتی شو چې وځیم پولیس به در سره وي، بس په تا به راچاپېر وي، که مال ته ځې که رسټورانټ ته ځې. نو لږ دلته مینوال د دوی مینه یو خو خلک ډېر دي، بیخي زیات خلک دي، او بل مینه د دوی دومره مینه ده چې بیخي د حد نه زیاته مینه ده. جالبه خبره مو وکړه چې زموږ ژوند نو داسې دی لکه زندان. شاید ځینې مینوال داسې فکر وکړي چې دا لوبغاړي خو زموږ په مزو کې دي، خو هغه په فارسي کې متل دی وایي درون اشتراک ځکه خو دوی هم وایي 24 ساعته پریکټس کوي، خبر نه دي چې ورونه مونږ صرف پریکټس ته ځو، راځو بیا په هوټل کې په کوټه کې ناست، نور زمونږ هېڅ کار هم نشته دلته، بل بار مونږ نشو وتی چې څه مونږ غواړو هغه مونږ نشو کولی، چې افغانستان ته هم لاړ شو په افغانستان کې آزاد مونږ نشو ګرځېدی، دلته مونږ نشو ګرځېدی. نو زمونږ ژوند حقیقت کې چې سخت ژوند دی او خوشحاله الحمدلله چې څه خدای راکړي دي ډېر زیات په خوشحاله یم، ځکه دا مقام او دا هر څه چې الله راکړي دا ډېرو کمو خلکو ته یې ورکړي دي، نو په دې ډېر خوشحاله یم. خو ژوند هم دومره اسانه ژوند هم نه دی چې آزاد ژوند خوند کوي چې څه د طبیعت یې چې وایي کولی شي، چېرته لاړ شي رسټورانټ ته، چېرته لاړ شي مال ته، خوند کوي. Assalamualaikum Gurbaz bhai. وعلیکم السلام. خیم ته څنګه یې؟ Assalamualaikum. سلام معین خان څنګه یې؟ خیم ته څنګه یې؟ ته څنګه یې؟ ماشاءالله الحمدلله الحمدلله. You have a good teacher to teach you Yes, Pashto very good language. teacher always. ټول افغانستان ته زما سلام. Very good. Did you order tea? Is here? It's here. So just come in 10 minutes. Okay, inshallah. Yeah. Assalamualaikum. Alaikum salam. Thank you so much. Nice Okay. talking to you. Always. And you Eid Mubarak inshallah to everybody. Eid Mubarak, brother. Thank you. Okay, ma'am, I'm just coming up. Okay. Yeah. Zara zam. Yeah. Yeah, chacha. مننه ګربز جانه. د کرکټ د میدان او د توپ او د بیټ او د فیلډینګ لور اخوا د کیپینګ لور اخوا تاسو یو بل کار هم کوي چې په وطن کې له وطنوالو سره خیریه مرستې کوي، بشري مرستې کوي، چا سره خوراکي مواد مرسته کوي، شاید ډیرو نورو خلکو سره مو په نورو برخو کې هم مرستې کړې وي. په دې اړه لږ خپل مینوالو ته معلومات ورکړئ چې دا کار مو له کومې ورځې شروع کړی دی او په دې وروستیو کې مو څه کړي دي؟ دا زما تقریبا ما به تر اوسه پورې کوم پوسټ هم نه یې کړی، داسې کوم خاص شی به ما نه یې کړی چې یا زه دا کار کوم، ځکه چې زما کوم چیریټي فاونډیشن زما شته نه چې زه ورته پوسټ وکړم، او کله چې خپله شخصي کوم نو خوښېږي مې نه چې هغه پوسټ وکړم. نو دا تقریبا زما د 2022 نم دا پروسه شروع کړم، دغه شانتې کم بس خدای پاک یو ځای ته راورسوله، خو 2022 نه ما شروع کړه او تر اوسه پورې بس همدغه شانتې دوام لري. خو تر اوسه څوک خبر نه ول چې یا زه شی کوم یا نه کوم، ځکه چې یو څوک چې یو شی کوي باید د الله دپاره یې وکړي او پټ یې وکړي. نو ما اوس یو پوسټ مخکې مې کړی و چې د هغې مقصد مې یوازې دغه و چې زه غواړم چې یو چیریټي فاونډیشن جوړ کړم چې تر څو خلک وپوهېږي چې مثال ما مخکې م کړي یا یې کومه. نو کله چې ته غواړې چې یو شی مخ ته اوږد کړې غټې کړې، نو هغې دپاره په شخصي ځان باندې دومره ډېر څه نه کېږي، نو د هېوادوالو پکې همکاري ډېره زیاته ضرور وي او د دوی مرسته هم پکې ډېره زیاته ضرور وي. همدغه پوښتنه مې کوله چې صحیح ده، مرستې خو کوئ، تاسو هم کوئ، محمد نبي فاونډیشن لري، راشد خان فاونډیشن لري، نور لوبغاړي هم کوي، خو تاسو ویل چې تاسو غواړئ چې فاونډیشن جوړ کړئ. دغه مرستې چې کوئ دا خو طبیعي ده چې مالي مرستې دي، دا د خپل معاش نه کومه برخه اخلئ، که په لیګونو کې لوبېږئ د دې نه کومه برخه فیصدي ورکوئ، که د نورو هیوادوالو نه او نورو لوبغاړو نړیوالو ستورو نه او د افغانستان د ملي کرکټ د لوبغاړو نه اخلئ بیا په هیوادوالو ویشئ، دا پیسې له کومه کوئ؟ زما پوښتنه دا وه. نه، ما چا نه اخیستې نه دي تر اوسه پورې، 1 روپۍ هم نه ده اخیستې او نه مې لوبغاړو نه اخیستې دي. ایون مونږ خپله کرکټ بورډ دپاره مونږ یو کرکټ بورډ په نوم باندې چیریټي لرو، فکر کوم نه پوهېږم، تر اوسه راته معلومات هم نشته، خو هغې ته هم زما خپله حصه ځي، هر وخت زما حصه هغې ته ځي، که زما د میچ پیس نه ځي او که د تنخوا نه ځي هغه ځان ته ځي. خو نه، ما تر اوسه پورې چې 2022 نه ما دا کار شروع کړی دی، نه مخکې چې څه کړي، خو 2022 نه چې ما
څنګه کار شروع کړی و د 40-50 نه شروع الحمدلله دا تقریبا تر 200 کورنۍ پورې دا خبره ورسېده نو تر اوسه پورې ما 1 روپۍ هم د چا نه ده اخیستې او دا تر اوسه پورې هر څه ما کړي په خپل شخصي لګښت او دا پیسې بس څه زما د لیګونو څه زما د تنخواګانو څه کوم تجارتي اعلانونه چې په وطن کې زموږ تجاران خدای د دوی ته نورم پیسې ورکړي خدای د دوی نوره مخته بوځي دوی مونږ د خپل اعلاناتو دپاره بهتر بولي نو بس په هغې کومې پیسې چې راځي هغې 10% 15% هر څومره چې په مونږ باندې کیږي د زکات نه علاوه هغه مونږ دوی سره خپل کوشش کوو نو یوازې نو زمونږ کوشش هم همدغه زمونږ کوشش او هر وخت سر نه وایم زموږ کوشش هم همدغه چې د خپلو هیوادوالو سره په دې سختو حالاتو کې ودرېږو که څه هم په وطن کې غریبي ډېره زیاته شوې ده نو خدای دې دا غریبي ټوله ختم کړي نو زموږ په ټولو زما سپیشلي په ټولو هغه تجارانو باندې په هغه خلکو باندې چې د چا وس کېږي دا غږ کومه چې د خپلو بېوزلو هیوادوالو سره مرسته وکړئ د هر خوا نه چې کوئ د هر چا په لاس چې کوئ که تاسو په خارج کې لاس هم نه رسېږي د هغې چا په لاس یې وکړئ چې ستاسو مرسته حقدارو ته ورسوئ نو دوی مونږ تاسو باندې حق لري که څه مونږ تاسو ښه ډوډۍ خورو ښه کالي اغوندو نو دوی هم زموږ تاسو رقم انسانان دي او دوی هم دا ډیزرو کوي چې زموږ تاسو رقم ته خوراک هم وکړي زموږ تاسو رقم کالي هم وغوندي او زموږ تاسو رقم په اختر وکړي د چای سره کلچې او مټیانې هم وخوري نو دوی هم دا حق لري نو زموږ تاسو کوشش ټولو به همدا وي چې د خپلو هیوادوالو لاس ونیسو په هر حالاتو کې نو خدای د موږ تاسو ټولو ته توفیق راکړي او انشاءالله زما به دا اراده تر اخره پورې تر څو چې زما وسي او تر څو چې زما تواني نو انشاءالله دغه پروسه به نوره مخته وړم او د خپلو هیوادوالو لاسنیوی به کوم مننه ګربز جان اباد ودان اوسېږئ خبرې مو ډېرې وکړې که کومه بله خبره داسې پاتې وي چې ما پکې له تاسو پوښتنه نه وي کړې او یا تاسو غواړئ چې پیغام ورکړئ خپلو مینوالو ته مهرباني وکړئ خوشحاله اوسئ آباد اوسئ هانس صاحب الله د تاسو عزتمن لري او زما صرف خپل افغانانو ته خپلو مینوالو ته هغه مینوال ته چې مونږ یې خوښېږو او کرکټ یې خوښېږي نو ټولو ته زما سلامونه او نیکې هیلې احترامات او په خیر کې یو پیغام هم همدغه دی چې تاسو ټول که حقیقت کې رښتینې د کرکټ مینوال وئ او د افغانستان مینوال وئ او د افغانستان په خوشحالۍ باندې خوشحاله کیږئ په ګټلو باندې او په خفګان باندې خفه کیږئ نو تاسو ټولو نه هم هیله دغه ده چې خپل اتلان خپل ملي لوبغاړي په هر وخت کې سپورټ کوي تشویق یې کوي نه یوازې په ښه ورځو کې مونږ د هر هغه وخت نه مونږ تاسو ته په بد وخت کې ډېر زیات ضرورت لرو دا مه هېروئ چې تاسو په بد وخت کې مونږ سره ولاړئ مونږ به هر وخت کامیابه یو او که تاسو مونږ په بد وخت کې پرېږدئ مونږ به نور هم په مشکلو کې یو مونږ ستاسو خوشحالۍ لپاره لګیا یو ستاسو خوشحالي زمونږ هر وخت په نظر کې ده مونږ شپه ورځ خوارېګانې کوو مونږ په سفر کې هم ستاسو دپاره یو مونږ چې څومره هم کوشش وي همدا هم کوشش وي چې د افغانستان نوم په هر ځای کې روښانه کړو هغه چې کله په انسان سختې ورځې راځي نو تاسو نه هم هیله کوو چې خپل په دعاګانو کې مې یاد ساتئ او انشاءالله چې زما په خبره به تاسو خفه کیږئ هم نه او ستاسو احساساتو ته هم سلام ستاسو احساسات هم درکوی شم په دې هم پوهېږم خو کله کله تاسو مونږ هم درکوئ او بښئ هم مننه